کدرمنو پښتانه په دې وجه باندې یو خوشبخته قوم دی چې د دې غلامۍ زمانه تر ټولو کمه ده او د دې غلامۍ زمانه په دې وجه باندې کمه ده چې وخت په وخت پکې داسې خلک پیدا شوي دي خدای پکې داسې شخصیات پیدا کړي دي چې هغه د غلامۍ خلاف بغاوت کړی دی تحریکونه یې چلولي دي جهادونه یې کړي دي په دغې خلکو کې یو ستر نوم د تورنګزو حاجي صاحب دی تورنګزی په چارساده کې یو کلی دی په دغه کلي کې په نولسمه صدی کې د پزرې واحد په نوم باندې دا سړی زیږېدلی و د پلار نوم یې پادری اخد و اوس په دې ویډیو کې د حاجي صاحب تورنګزو د ژوند په اړه باندې معلومات درسره شریکوم ترتیب په ترتیب باندې او هغه باریکې نقطې چې څنګه د عام سړی یو خاص سړی جوړ شو او نه دې موږ یادو نو دې کې د ټولو نه لومبی چې کومه خبره ده نه داره چې د حاجي صاحب پلار چې کوم و فضل احد و نه هغه د 1831 د سید احمد شهید بالاکوټ کې چې د سکانو خلاف کوم جنګ کړو کوم جهاد یې کړو نو په هغې کې حیسه اخیستې وه نو یو خبره یو سپارک خدا و چې دا هغه سړي زی و چې هغه هم د وطن د ازادۍ دپاره د سکانو خلاف جهاد کړی و بیا حاجي صاحب خپل ابتدایي تعلیم چې دی چې د کوم لکه هغه زمانه کې د قاعدي سبق شو د ناظرۍ سبق شو او یا ترجمه شوه نه دی په خپل کلي کې ووی او د هغې نه پس بیا پېښور تاکال ته تللی و شپږ کاله یې هلته کې تېر کړي و هلته یې د مدرسې سبقونه ویلي و او د هغې نه پس چې کله راغی نه دلته په خپل کلي کې بیا زمینداره کوله یو عام سړی و څنګه چې نورو خلکو ژوند تېرو دې ځای کې یو بل سپارک دار چې په دې تصوف طرف ته مایله و نه چې تصوف طرف ته د ده ذهني رحجان و نو په دې وجه باندې دی بار راووتو او په دغه زمانه کې یو غټ سپیریچوال لیډر و مولوي نجم الدین و د هغه نه هغه سره لاړو د هغه نه یې لاسنیو وکړه د هغه سره کیناست مرید شو چې هغه سره کله کیناست نه دکه مولوي نجم الدین چې کومو نه دی هم د انګریز سخت مخالف و نو دکه مولوي نجم الدین چې کله مجاهد و نو د هغې هغه سره هم په حاجي صاحب باندې وشو نو په 1877 کې حاجي صاحب په ړومبي ځل باندې حج ته تللی و او دا بالکل د ده د جوانۍ زمانه وه او په دغه زمانه کې دی دا په اصل کې د عالمانو یو قافله وه او د عالمانو په هغې قافله کې رشید احمد ګنګوي چې د دارالعلوم د یوبند پرنسپل و محتمم و هغه پکې هم و نو دا د هندوستان لکه غټ عالمانو په هغه قافله کې دی حج ته تللی و نو چې هغه قافله کې لاړ نو هغه کومو خلکو سره چې د ده کب نی راله بیا چې کله دی هلته کې لاړو نو دی وایي په مکه کې امدادالله مهاجر مکی سره میلاو شو او امدادالله مهاجر مکی هغه سړی دی چې د دیوبند بانی چې کوم و مولانا قاسم نانوتوي او حکیم الامت یې ورته ویلی چې مولانا اشرف علي تانوي او دا رشید احمد ګنګوي د دارالعلوم دیوبند محتمم دې درې واړو د امدادالله مهاجر مکی نه بیعت کړو نو حاجي صاحب هم هلته د امدادالله مهاجر مکی نه بیعت وکړو نو د دې نه هغه لیول ته موږ پته لګي چې لکه حاجي صاحب اوس هغه کم لیول ور خدای پاک ورکړو که نه د دې نه پس چې کله دی وطن ته واپس راغی په 1880 کې حاجي صاحب دیوبند ته لاړو او هلته په دیوبند کې د مولانا محمودالحسن مدني شاګرد شو اوس چې هلته کې د چا شاګرد شو نو هغه هم د انګریز سخت مخالف و نو دا حاجي صاحب لکه په اصل کې داسې خلکو سره چې کوم دی نه په حلقه کې راغی چې یا به کوم ځای ته ته نه به د انګریز مخالف و نو په دې وجه باندې حاجي صاحب چې د هلته نه واپس راغی دی د انګریز مکمل مخالف و او د ده په دکه دا د ژوند مشن داسې جوړ کړی و چې بس اوس په د انګریز نه د ازادۍ دپاره جهاد کوو نو په دې وجه باندې په 1895 کې چې کله انګریزانو په چترال باندې حمله کړې وه نو هغې کې حاجي صاحب جهاد کې حیسه اخیستې وه په بونیر کې چې کوم جهاد شوه نو په هغې کې هم په هغه جنګ کې هم حاجي صاحب حیسه اخیستې وه په 1908 کې حاجي صاحب په دویم ځل باندې حج له لاړ او چې کله بیا دغه ټیم د حج نه واپس راغی نو موږ ته په یو نوي شکل کې په یو نوي روپ کې په نظر راځي هغه نوی شکل د سماجي شخصیت دی اوس حاجي صاحب ایز اے سوشل ورکر کار شروع کړو او په هغې کې هغه آزاد سکولونه دا چې موږ وو خدای خدمتګار و آزاد سکولونه جوړ کړي وو دا په اکچوئل کې د حاجي صاحب ایډیا وه او هغه د آزاد سکولونو په نوم باندې مدرسې جوړې کړې وې او هغه باچا خان چې یو غټ لیډر تیر شوی دی او خلک د هغه په ملګري کېدو باندې فخر کوي چې باچا خان سره چا کار کړی دی دا هم یو غټ کار دی هغه باچا خان دې حاجي صاحب سره کار کړی و او حاجي صاحب سره تر ډېره وخته پورې هغه داسې و لکه چې د حاجي صاحب په تحریک کې د هغه عیسه وه نو دې نه هم د حاجي صاحب هغه ګریټنس معلومیږي په 1913 کې صاحبزاده عبدالکیوم خان و چې ټوپای صوابۍ سره یې تعلق لرو په پېښور کې د اسلامي کالج په نوم باندې د دغې ادارې بنیاد کېښودل هغه اراده وکړه او چې کله یې بنیاد کېښودو نه هغوی چې د ګټې کېښودو د لومبۍ ګټې کېښودو دپاره به د تورنګزو حاجي صاحب راځي چې کله انګریز ته یې دا ووي نه انګریز ورته وي چې د تورنګزو حاجي صاحب دلته کې نه شي راتلی بیا وایي ویلي شي چې صاحبزاده عبدالکیوم خان انګریز ته سپیشل ریکویسټ وکړو او په هغه ریکویسټ باندې هغه چې کوم دی نه دلته کې راوستی شو د دې نه موږ ته دا خبره معلومیږي چې په 1913 کې حاجي صاحب د انګریزانو په نظر کې راغلی و اوس ځکه چې د هغه د انګریزانو خلاف څو جهادونو کې جنګونو کې خویسه اخیستې وه نو د دې وجې نه هغه د انګریزانو هغه وانټډ لیسټ کې اوس شامل شوی و د دې نه پس د ړومبي جنګي عظیم شروع شو د ړومبي جنګي عظیم کې په دلی کې په یو جوم په جامع مسجد کې یو غټه د دیوبند عالمانو او د دغې مجاهدینو یو مشوره وشوه چې په هغه مشوره کې حاجي صاحب ته چې کوم دی نه دا ټاس کوله شو چې د پښتنو په علاقه په پښتون وطن کې به د جنګي عظیم دپاره
د انګريزانو خلاف د خلافت په حق کې جنگ وکي د اوسنو خلافت عثمانيه په حق کې جنگ وکي دا غیر لپاره خلک راغونډي او تبلیغ وکي د دغه لپاره جی سی بیا د کم نه دغه کار وکوم نو چې کله دغه کار جی سی شروع کنه د اوس تو وانټډ لیست کې خو اوس موست وانټډ لیست راغی او دا اغینه پس بیا چې کله انګريز د پس بالکل مکمل پیچا وکړه نه جی سی په بنیر کې دغه ټیم میشتو د اغه ځای پری خو د باجوړ ته راغی او بیا په باجوړ او ممندو کې د دینه پس د اغه ګوري د وار چې ورته وای ګوري د وار داسې نه چې ډیسپلن خمنظم طریقې سره د باب انګريزانو باندې وخت وخت باندې عملی کولی او دک باجوړ او ممندو کې کوم نه انګريزان نه پرې خودل په شاکول به دک وخت په 1919 کې چې په شبقدر کې کوم جګړه شوی او په غی کوم جی سی د انګريزانو خلاف یې ساغستې و بیا د انګريزانو کله جی سی پس باجوړ ته پیچا وکړه نه جی سی د التنوت سواد ته کې لاړ په سواد کې به هم وخت تیر کړو او په 1930 کې چې کوم غټه جګړه شوی و په غی کوم جی سی یې ساغستې و په 1933 کې د انګريزانو او د جی سی په منځ کې امن موعده شوه و په دغه امن موعده لږ وخت برقراره پاتې شو او انګريزانو د امن موعده خلاف ورزي وکړه او یو ځای کې حمله وکړه جی سی د موعده ماتولو اعلان وکړ او سلور کال پس په 1937 کې دغه سړی چې خپل ټول عمر د خپل وطن د دین د ناموس لپاره د غیر خلاف په جهاد کې ډیر کړی دی دغه سړی د پاتې نړۍ نه سرګې پټې کړې او د اغه جهان سفر وکړ جی سی د مرګ نمخ کی وصیت کړو چې په ممندو کې به کمزای کې دی میشتو اغه جمعات جوړ کړو او کمزای کې و چې دلته کې به می خپوي لہذا د وصیت مطابق په ممندو کې خښو نن په اغه علا زای کې د اجی سی په اغه قبر باندې مزار جوړ شوی دی او پښتانه وردا زی دا ویډیو تر دې دمه پورې په بل ویډیو کې بعد وطن او د اولسو د یو بل خدمتگار ذکر کوو د الله پامان.